پخوانی ولسمشر ډانلډ ټرمپ چې یو ځل بیا د ولسمشرۍ احتمالي نومان ګڼل کیږي ګواښ کړی چې د امریکا لخوا د اوکراین، اسرائیلو او تایوان سره د 1.6 میلیارد ډالرو مرستې هوکړه به له منځه یوسي. د دې هیوادونو سره د مرستو په دې لایحې باندې سناتوران په دې شرط موافقې ته رسیدلي وو چې سپینه ماڼۍ به د کډوالۍ قوانین هم سختوي. په دې اړه وروستي معلومات به د خپل همکار ایوب خاورین نه واخلم چې د کانګرس د ماڼۍ له مخې موږ سره دلته په خپرونه کې مل دی. خاورین صاحب، ستړي مشي. د ټاکنو په روانو کمپاینونو کې د کډوالۍ او بهرنیو مرستو په اړه د کاندیدانو وروستی دریځ په ډاګه کوي. سلامونه ډیر مننه خایسته جانی درنو اوریدونکو ته وایو چې د امریکا د جمهوریت اسد په ټاکنو کې مهاجرت تل یو مهم نقش لوبولی ده. امریکا ته د کډوالۍ قوانینو د دواړو کاندیدانو دریځونه، اما دا ځل د سړې جګړې او د پخوانی شوروي اتحاد سره او د سپتمبر د 11 د پی کې د عراق او افغانستان د جګړې د لومړنیو کلونو نه وروسته دا لومړی ځل ده چې بهرنۍ سیاست هم په غیر مستقیم ډول په دې ټاکنو کې د رای ورکوونکو په پریکړو باندې مهم بلل کیږي. دا په تیر کال 40% امریکایانو ته بهرنۍ سیاست مهم و، سخت کال 80% امریکایانو وایي چې بهرنۍ سیاست مهم ده او د بهرنۍ سیاست د کاندیدانو د دریځونو د بهرنۍ سیاست د تګلارو په اساس به رای اچوي. جالبه داده چې دا ځل مهاجرت او بهرنۍ سیاست په یو غیر عمدي ډول دا سره ګډ شوي دي. دلته یوه لایحه په کانګرس کې چې جمهور رئیس بایډن له ډېرو مودې راهیسې هڅه کوله چې کانګرس دې ته وهڅوي چې تایوان د اسرائیلو او د اوکراین د جګړې لپاره 1.6 میلیارد ډالرو دغه بسته، کومکي بسته تصویب کړي چې بهرنۍ سیاست ده. خو جمهور غوښتونکو د کډوالۍ قوانینو سختېدل ورته شرط کې خود بلاخره یو موافقې ته رسېدلی دي. خو اوس ټرمپ خپل جمهور غوښتونکو ته دا وایي چې دغه باید تصویب نه شي، ځکه چې که تصویب شي جمهور رئیس بایډن ته یوه بریا بلل کیږي. او د بهرنیو جګړو سره خو پخوانی ولسمشر ټرمپ هسې هم د بېمهاره لګښتونو پلوي نه کوي. نو د دې لایحه چې د اوکراین، اسرائیلو او تایوان سره د امریکا مرستې دي، ډېر اغلب ګمان او د څېړونکو په اند شاید په مشکل کې وي. هغه امریکایان یې ملاتړ کوي چې د سږ کال په ټاکنو کې امریکا ته کډوالۍ تر ټولو لویه موضوع بولي. پخوانی ولسمشر او د ولسمشرۍ په ټاکنو کې د جمهوري غوښتونکو احتمالي نوماند ډانلډ ټرمپ: We have millions and millions of people. په میلیونونو میلیونونو کسان زموږ هیواد ته غیر قانوني را داخليږي، له زندانونو راځي او له رواني مرکزونو هم راځي. په نیو همشایر ایالت کې له بریا وروسته اوس ممکن ډیر زړور دی چې پر جمهور غوښتونکو سناتورانو فشار واچوي چې د کډوالۍ پر موضوع د سپینې ماڼۍ سره هوکړه ونه کړي. تیره اونۍ په ټولنیزو رسنیو پیغام خپور کړ چې جمهور غوښتونکي باید تر هغو د سرحداتو د ټینګښت لایحه ونه مني چې تر څو یې د میلیونونو کسانو د راتګ ټولې لارې بندې کړې نه وي. په دې لایحه باندې سپینه ماڼۍ او د دواړو ګوندونو سناتورانو د څو میاشتو له خبرو اترو وروسته هوکړه کړې ده چې د اوکراین، اسرائیلو او تایوان سره د امنیتي مرستو په بدل کې به ډیموکراتان د کډوالۍ د قوانینو سختېدل هم پکې شاملوي. تیره اونۍ ولسمشر بایډن وویل هیله من دی چې دغه کومکي بسته به لږ تر لږه په سنا کې تصویب سي. اوس موضوع د کانګرس د رئیس او استازو جرګې د جمهوري غوښتونکو غړو په مخ کې پرته ده. آیا آماده دي چې اقدام هم وکړي؟ خو د کډوالۍ فعالان ناهیلي ښکاري. په کانګرس کې جمهور غوښتونکي دې ته نه دي تیار چې په سرحدونو کې د کډوالۍ د کنټرول او د پناه غوښتونکو پر موضوع په ښه نیت خبرې اترې وکړي. برعکس، د ډانلډ ټرمپ په شمول محافظه کاره جمهور غوښتونکي رامخته شوي دي. د سرحدونو موضوع تل جمهور غوښتونکي ولس راپاروي او په انتخاباتو کې په لالیوالتیا برخه اخلي. خو د یوې داسې موافقې کېدل چې دیموکراتان یې لاسته راوړنه وبولي جمهوري غوښتونکو ته په ټاکنو کې زیان رسوي. ها
هغوی هیڅ داسې یو کار کول نه غواړي چې ممکن جو بایدن ته ګټه ورسوي، او په سرحدونو کې د کډوالو جنجالي موضوع تر ټاکنیزو کمپاینونو مخکې ختم کړي. په یوه وروستۍ سروې کې ښکاري چې سخت کال 80% امریکایان فکر کوي بهرنۍ سیاست په ټاکنو کې مهم نقش لوبوي. پخوا دغه شمیر 40% وو.